بس ہے کہ بلا څنګه ښه جوړې طبیعت مزاج برابر دی اختر صحیح روان دی بالکل ٹھیک شو دا ټال چې کوم دی نو دا سی حساب سره تاسو د ټیکټ څومره دی او څومره ټایم دی باندې ټیکټ چا لاس والو چا شل والو بس مطابق جوړ وشه ٹھیک شو کوم دی بس څوک منټه ځانګي 10 منټه ځانګي ٹھیک شو صحیح ده اور دیکھیے بیا داسې وي چې یو خاص ځای سړی ټچ کړي نو هغې بیا انعام وي انعام خو مثلان اوس پکې شته نه مخکې و پکې 100 روپۍ انعام نه دا ټال یادوم دی کې خاص ځای داسې وي چې بس ټچ کړي که نه بیا څومره انعام 100 روپۍ وي 100 روپۍ نو دی کې څومره کسان راځي کم از کم وي 4-5 کسان ٹھیک شو ٹھیک بس صحیح ده ډېره مهرباني او څنګه دی انجوای فل د میله صحیح ده ګزاره کوي بس ګزاره خال دی یاره بس خو کم ده که نه دی بالکل دا به راکمه ٹھیک شو نو څوک اوس ټال ته یو ځل بیا ورخېږي ورخېږه زه به تا نه ویډیو خبره باندې صحیح یو جلک ووه ٹھیک شو دا ته ورخېږه کار مونږ ناستې کوو که نه اکسرسایز شته دی نه مخکې به مونږ دا والو دا ټال زبردست او خو کافي حتی مونږ اوچتولو بالکل خو بس داسې دی چې پریکټس نه وي که نه بیا کافي اثر غورځېږي خو څنګه خو زما تاسو ډېر زبردست ډېر زبردست ډېر مطلب ډېر نوي نوي رالو هو نه پکې ښه رالی تاسو زوړ زوړي که نه بس داسې دی استاد استاد وي شاګرد شاګرد پاتې شي صحیح ده مهرباني ډېره مننه استاد الله مو عزت وکړه ډېر ښه ٹھیک ہے انشاءالله اوس دور یا نور زه انشاءالله پریکټس وکړې بیا به دوباره وګورم انشاءالله ډېره مننه اوکې